د مقاومت په نوم جبهه د دایکنډي پیښه یوازې د داعش کار نه بلکې طالبان هم همدا ډول کړنې ترسره کوي. سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ده. د ملي مقاومت په نوم جبهې دایکنډي کې د 14 ملکي وګړو وژل غندلي دي. دغه جبهې په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د طالبانو فکر یوازې د هزاره د وژلو لامل نه دی شوی، بلکې اماراتي چتر د بشریت ضد جنایتونو لپاره د معافیت سیستم برابر کړی. یادې جبهې زیاته کړې چې د داعش ډلې دا نه بخښونکی جنایت د ټولو افغانانو ټولنیز درد دی، او دا یوازې د داعش کار نه بلکې طالبان هم همدا ډول کړنې کوي. دغه جبهې همداراز ویلي چې د مقاومت جبهه هوډ لري چې له مذهبي توپیر پرته له ټولې ټولنې څخه دفاع وکړي، او د افغانستان له خلکو وغواړي چې د دغه ناوړه جنایت په وړاندې له قربانیو سره د خواخوږۍ او پیوستون غږ پورته کړي. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا هم په الله سپارم. ښې چارې، ښه وخت.